طالبانو د قطر د تړون ژمنې نه دی عملي کړي. یو لوړ پوړی امریکایي جنرال ویلي چې د دې وخت لا نه دی چې امریکا د خپل ټول ځواکونه له افغانستان وباسي. د امریکایي ځواکونو د مرکزي قمندانۍ قمندان جنرال کین مکینزي په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي طالبانو تر اوسه هغه ژمنې نه دي عملي کړي چې د دوهې په هوکړه کې راغلي دي. د ده په خبره طالبانو د داعش پر وړاندې اقدام کړی خو له القاعدې شبکې سره اړیکې لري. پر امریکایي ځواکونو یې بریدونه درولي دي خو پر افغان ځواکونو بریدونه کوي او تاوتریخوالی یې نه دی کم کړی. موږ باور لرو چې طالبان په حقیقت کې د داعش ملګري نه دي او دوی د هغوی پر ضد کار کوي، خو دا ماته لږ څرګنده ده چې آیا دوی به دې ته ورته اقدام د القاعده پر ضد هم وکړي. د یادونې دا د ملګرو ملتونو په یو راپور کې چې څو ورځې مخکې خپور شوی و هم راغلی چې طالبان اوس هم له القاعدې سره اړیکې لري او د مذاکراتو پر مهال یې ورسره سلا مشورې کولې. دغه امریکایي جنرال وایي طالبان پر امریکا نه دي ګران، خو طالبانو امریکا ته خطر نه دی جوړ کړی، بلکې هغه ډلو جوړ کړی چې د طالبانو تر چتر لاندې فعالیت کوي. جنرال مکینزي دغه ډلې داعش او القاعده شبکې یادې کړې دي. زموږ حضور او وتل باید له حالاتو سره تړلی وي، او همداراز چې له افغانستان، امریکا او متحدینو ته یې خطرونه ختم شول باید د امریکایي ځواکونو د بشپړ وتلو پرېکړه وشي. خو د طالبانو ویان سهیل شاهین ویلي دوی هیڅ ډلې ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو پر ضد وکاروي. په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د څارنې تر ټولو جګ پوړی قمندان وایي طالبانو هغه شرطونه په ځای کړي نه دي چې د فبروري د 9 نیټې په موافقه کې یې د هغو د عملي کولو ژمنه کړې وه، او پر اساس یې له افغانستانه ټول امریکایي پوځیان له دې هېواده وځي. د امریکا د قواوو مرکزي قمندان جنرال مکینزي د چهارشنبې په ورځ وویل امریکا ژمنه کړې وه چې تر جولای به په افغانستان کې د خپلو ځواکونو شمیر 8500 ته راکموي، او دا کار یې تر مهالویش وړاندې کړی دی. مکینزي ټینګار وکړ چې د راتلونکي کال تر مۍ میاشتې پورې د ټولو امریکایي پوځیانو ایستل د شرطونو له پوره کولو سره تړلی دي. آیا موږ ډاډ ترلاسه کولی شو چې له دې ځایه یا د افغانستانه به بیا پر موږ حملې نه کیږي؟ او که اوس له ما وپوښتئ په صداقت ویلی شم چې دا شرطونه عملي شوي نه دي. مکینزي همداراز زیاته کړې د ټرمپ اداره په داخل کې او له ناټو او نورو ایتلافیانو سره په افغانستان کې د خپلو راتلونکو اقداماتو په اړه په خبرو بوخته ده.